د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي هغه رایې چې د تقلب زور او جال لارې صندوقونو ته اچول شوي باطل اعلانېږي. د ټاکنو کمیسیون مسؤلان وایي د ولسي جرګې ټاکنو د رایې شمیرنه د دغه کمیسیون د رایې شمیرنې په مرکز کې په درې مرحلو کې ترسره کیږي او هغه رایې چې ستونزې ولري باطلې به یې اعلان کړي. د کمیسیون د مسؤلانو پر وینا هغه کسان به پارلمان ته لاړ نه شي چې د ټاکنو په ورځ یې درغلی کړي او د زور له لارې د کمیسیون کارکوونکي ګواښلي دي. باز دا چې کمیسیون به د کوم میکانیزم پر مټ پاکې رایې له ناپاکو جلا کړي. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن ځانګړی انتخاباتي باز ګورې. په باز کې پر ټاکنو کې د درغلیو او پاکې رایې له ناپاکو څخه پر بیلولو غږیږو چې پر موضوع به راسره دوه قدرمن مېلمانه باسو کې. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ویان مرستیاله شمع عالم سروش او له کابل ولسی جرګې ته نومان آشنا ګل بندوال ستړي مشه اغه عالم سروش کړه. بس له تاسو څخه خپل کوم کپ لومړی کې دغه د ټاکنو د پایلو کوم مرکز چې پرانځل شو دغه پاره راته وایي چې په څو مرحلو کې دوی رایې شمیري. بنام خدا سلام عرض میکنم خدمت شما و خدمت مهمان گرامیتان و همه بیننده های عزیز که بیننده بحث هستن. خب امروز شما شاهد بودین که ما یک مرکز معلوماتی یا جمع‌آوری آرای را با امروز افتتاح کردیم. به دلیل این بود که ما بتانیم که از تمامی ولایت با شمول مرکز وقتی که آرایی که اینجا میان، نتایج آرایی که میان، بتانیم در این سیستم وارد بکنیم و لااقل کمکی بکنیم به روند انتخابات، بر شفافیت انتخابات و امیر رای سیاه و سفید از هم جدا شوند و کسایی که آنی دفراد و اشخاص که از اعمال نفوذ و زورشان در ولایت‌ها در اکثر نقاط استفاده کردن، به نحوی تقلب کردن تا بتانیم که امی آرا را پاک ناپاک شد جدا بکنیم و کسایی که واقعا مستحق هستن و واقعا رأی واقعی دارن بر اونا کمک بیشتر کردن. تاسو در شماری دری مرحله یادی کردی، در دری مرحله که لکتشری که کم کم مرحله چه دوال مثلا؟ خب ببینین وقتی که امی خرطه های محافظتی وقتی آورده میشه برای مرکز و او خرطه های محافظتی در داخلش که یکی نتایج فرم نتایج است و دومی که آرایی که هستن هم باطل و هم پاک همه چیز در او خرطه هستن، ولی این سیستم تنها کاری که میکنه به چند مرحله است که یکی همین که لیستی که از طرف کمیسیون مستقل انتخابات به ولایت ها فرستاده شده بود، به مراکز رای دهی فرستاده شده بود و امی کسایی که در اینجا به آرایی که میان به این تطبیق داده میشه که کسایی که به عنوان رای دهنده بودن رای خود استعمال کردن مطابق امی لیست است یا افراد خیالی و یا افرادی که متقلبی بودن به اینجا به رای خود استعمال کردن یک تطبیقشون. تطبیق دوم بحث آرایی که از طریق بایومتریک شده و او است و سیستم منوالی که استفاده شده در بعض نقاط و دستگاهی بایومتریک که مشکلات داشتن افراد اشخاص از سیستم منوال ما استفاده کردن، اونا در اینجا به کلشان مقایسه میشن و بعد از اینکه تطبیق شد، بعد از تطبیق وارد سیستم میشه، اما آرای پاک وارد سیستم میشه، آرای ناپاک در بیرون میمونه که او باطل اعلان میشه. چکنو کمیسیونی و خبر کرده ده چه دوی دست یو مکانیزم باندې فکر کوي چې پاک رای له ناپاکو جدا کی. دا به څه ډول یو مکانیزم وي چې دوی کولی شي پاک رای هم وپیژني او هغه ناپاک رای چې هغه تقلب په اساس یا صندوق ډک شوی دی، په کور کې ډک شوی دی، یا د زور او د جال د لارې رای کارول شوی دی. خب ببینن افرادی که تعداد از افرادی بودن که ولی در لیست ردیهی موجود نبود و این مشکلاتی نبود که از طرف کمیسیون مستقل انتخابات باشد، تعداد در ولایت ها در دورترین نقاط از دور خود استفاده کردن به نحوی سر کارمند یا دیگه بر رای خود استعمال کردن. این سیستم کمک میکنه بر او افراد تا یک جلوگیری بکنیم از او افراد و یا در بعضی نقاط بازم افراد زیر سن آمدن به نحوی رای خود استعمال کردن و این یک کمک دیگه به او میکنن و در بعضی نقاط فشار آوردن سر کارمندها از اعمال نفوذ خودشان استفاده کردن به نحوی شاید نتایج تغییر داده باشن و این کمک میکنه کلن اما اوراقی که به کابل انتقال پیدا میکنه و این اوراق رایدهی مطابقت داده میشه با اون لیست که ما با ولایت ها فرستادیم. آنچه که در لیست ما بودن در حدود 8 میلیون و 800 هزار از این جمله که نزدیک به 4 میلیون که به عنوان رای دهنده آمدن رای خود استعمال کردن
همین 4 میلیون ما مقایسه بکنیم که آیا کسایی که در صندوق آماری که بر ما میه، معلوماتی که بر ما میه، اضافه تر از اون است یا کمتر از اون است. دلایل اینا پیدا میشه و این آرا را پاک میکنن که تا اینکه ما بتونیم آره پاک ناپاک جدا بکنیم، تفکیک بکنیم بینش، و ما کسی که مستحق به رأی پاک است او باید برسه. من راکرسم بهم تاسو ته بندول سه ټاکنو کمیسیون سره لدی چې لډی رونی وکړو سره مخ مخ دی، او د ټاکنو کمیسیون په مدیریت باندې هم ډیر نیوکې دي. ولې بیا هم وایي چې موږ پاکې رایې له ناپاکو جلا کوو؟ تاسو په دې وروستیو کې د کاندیدانو د یو شمېر کاندیدانو هغه نیوکې هم ګورئ چاته د نتایجو د نه منلو ګواښ کړی دی. ستاسو ارزونه څه ده؟ ډېره مننه. زم سلامونه پیرزوینه کې له تاسو کمیسیون محترمه ماوند بیان دیتا او لدونکو ته وړاندې کوم دا لږه پیچلې او ستونزمنه خبره ده. په ویلو ډېره اسانه ده، ولې په عمل کې دا ډېره مشکله خبره ده چې پاکې او ناپاکې رایې څنګه تفکیک کې. دلته دا تقلب هم ډېر سیستماتیک کېږي او د ډېرو هغه خلکو د خوانه کېږي چې هغه په دې ټوله پروسه باندې حاکم وو. لکه تاسو په کابل کې، د نورو ولایتو باندې زه نه غږېږم ځکه زه پخپله په کابل کې وم، په کابل کې تاسو ډېر مراکز ته تللی، تا ته ویل چې ستا نوم په لیست کې نشته. زه پخپله زما د کابل په 1.5 میلیون رای پاڼو کې زما نوم موجود و، عکس موجود و د کاندید په حیث باندې. که زما نوم موجود نه وای، سټیکر موجود نه وای، ټاکنو کمیسیون اول زه د کاندید په توګه باندې نه پېژندلم. په هماغه مرکز ته زه لاړم، ما ته ویل بخښه ستا نوم په دې مرکز کې نشته. کله چې ما ته پوښتنه وکړه چې زما په 1.5 میلیون ورق کې نوم شته، ستا په مرکز کې څنګه نشته؟ دی د ورقو د لستونو نه بعضې لستونه بیرون ایستلي وو چې دا رایه دوی ته پاتې شي، او دا ډیره پروسه زما پاند باندې مخکې نه ترسیم شوې وه چې دا دومره ناوخته شي چې د شپې 2 بجې دی دا رایه وشمیري. هیڅ ناظر، هیڅ څوک هم په هغې کې نه وي، صرف د کمیسیون غړي دغه د غیر حاضرو کسان یا څوک چې دوی شړلي دي د مرکز نه. یو نفر په دغه امنیتي بدو امنیتي ستونزو کې چې په هغه ورځ باندې څومره حادثې وشوې، څومره پیښې وشولې، د دې باوجود راځي او په خپل سلو سال په اساس باندې راځي او مرکز ته چې رایه ورکي، هغه نیم ساعت یو هلته یو کس ناست دی او ورته وایي چې ستا اصلا دغه نشته، رایه دې نشته. یعنی ته یو غلی یا جالکار یې چې ستا دلته ثبتنام نه دی کړی، نوم دې نشته دی، د رای پاڼې حقداره کېږي نه. هغه په دې قطار کې چې ولاړ دی 2 ساعته په قطار ظاهراً خو داسې معلومېږي لکه څنګه چې ما د آغلي عالم سروش نه پوښتنه وکړه چې د کوم مکانیزم په اساس باندې تاسو پاکې له ناپاکو رایو جلا کوي. د دوی لپاره میکانیزم همدغه ووټر لیست دی چې کچېری په یو مرکز کې له هغه شمیر څخه چې دوی په لیست کې رسولي دي ډېری رایې کارول شوي، نو هغه د دوی په وینا باندې نه پاکې رایې دي، دوی به له هغه پاکو رایو څخه جلا کړي. او په داسې حال کې چې هغه ووټر لیست کې تاسو مو ویلي، زه خپل هم د دې واقعي شاهد یم چې ډېر ځله به په دې لیست کې نوم بنه وو، د یو چا نوم بنه وو، ډېر کسان په همدې نوم له مرکزونو څخه رخصت کړل شول، نو د هغو په ځای به چا رایې واچولې چې نومونه یې نه وو په لیست کې. ګوره ستونزه دا ده، دلته خو کمیسیون دا وایي چې موږ پاکې او ناپاکې، پاکې او ناپاکې پاڼې خو په بکسونو کې پرتې دي تر څو چې د شکایاتو کمیسیون فیصله ونه کړي چې دغه مهال قرنطین او دوباره بیا وسپړل شي د ناظرینو په مخ کې. تر هغې پورې دوی سره صرف لیست موجود دی. دا درې دفعې انټري چې دی وایي چې درې ډوله دغه لرو، دا صرف درې کمپیوټر کې انټري کوي. هماغه فورمات چې دی ولایت نه دی، ولسوالۍ نه دی، مرکز نه راغلی ده چې د شپې 2 بجې ووټر لیست موجود و. په یو مکتب کې 3000 کسانو ثبت نام کړی وو، 1000 نفره تاسو بیرته وشړل چې ستا نوم پکې نشته. د زنې زموږ د کورنۍ د غړي تله ده، هغې د زړه عملیات کړی ده، ګوتې دغه لک درشت نه دي، ساده دي، ماشین دانه ده اخیستې، ورته ویل ته لاړ شه. دغسې افراد په زرهاو خلکو دوی بیرته شړلي دي. د هغې په ځای دا چا چې تقلب کړی دی، د شپې چې کله ټول ناظرین دوی وشړل چې تاسو لاړ شئ، شپه شوله، د شپې 2 بجو نه پسته دوی تر سهاره پورې ښه په مدیریت باندې، ښه په آرام زړه باندې دا ټول لیست ورسره موجود و. 3000 رایې ورسره موجودې وې، په دې کې 1500 او 1400 کارول شوې، ځکه د غرمې 2 بجو نه تاسو شروع وکړئ، د شپې شپږو پورې خلک تاته راځي. 8 بجې په دې امنیتي ستونزو کې څوک حاضر دی چې خپله بډۍ مور روانه کړي مرکز ته ولیږي چې ته لاړه شه هغلته رایې ورکړه؟ په دې ټولو مسایلو ته په کتلو سره، د دې لارو سره، په دې امنیتي ستونزو سره، په دې غلو سره دا مرکزونه شر پاتې شول. تاسو وایي چې تقلب شوی دی او کاندیدانو لخوا به متقلب شوی وي او سو استفاده ډیره شوې ده، ولې د کمیسیون دغه ګوتڅنډنه چې نن یو کاندیدانو ته کړی چې کچېری ثابت شي تقلب یې کړی، پارلمان ته ورڅخه نشي تللی، څومره باوري چې دغه کار به وکړی شي؟ ګوره بازه صرف ګوتڅنډنه ده، دلته د یو قانون په اساس باندې بحث روان دی. قانون د انتخاباتو مواد لري، تخطی، تخلف، جرم انتخاباتي، په هغه په اساس کې یو ماده کې موجود نه چې څوک پارلمان ته تللی شي که تللی نشي. زیاتره موارد پاغه کې نقدی جریمی دي چې او کاندید باید نقد جریمه شي. هغه کاندید دا ټول ځان سره
شمیره لیدی ځان سره ویلی دی که زه مثلا ټوله یو نیم لک افغانۍ جریمه ده دا زه ورکولی شم هغه ورکولی شي دلته د ناپاک رایو اصلا ثابتول دا غټه خبره ده چې تاسو بکس خلاص نه کوئ د سر نه د هغه کسانو چې مخکې دا خو ډېره اسانه خبره ده چې کله خلک لاړل دی د هر کس مخکې ټک کړی دی بیرته د تذکرې نمبر لیکل په اغېز کې نه و چې تاسو دا تذکره ولیکئ به ډیټابیس سره سر ورکوئ چې د هغې ورځ چې تاسو ټکر لګوو د یو تذکرې په اساس ته راغلی وی باید ستا د ټکر نمبر او تذکرې نمبر باید په کتاب کې ولیکل شي دا سر ورکړلی شي دا تخنیکی بحث ده دا غولون کی خبر دی چې موږ پاک نه پاک جدا کو څنګه جدا کوي درې انټرن دي درې ان فورما صرف ته یو فورمې پاساس چې هغه یو مامور جوړ کړی دا لیکلی دا د شپې یو شپې کې لیکل شوی دی سار چې خلک راغلی دي په هغه فورمې کې تغییر راغلی بل شپې کې لیکل شوی دی دا باید د شکایتو کمیسیون ته چې 1500 شکایتونه درچوي دي اول په ډیرو مراکزو کې زه هغه کاندیدومه چې اول د قانون د انتخاباتو باندې ما خپله کار کړی زامیرو په هغې بخش کې بل په تخنیکي لحاظ باندې په دې ټولو انتخاباتو د نړۍ په انتخاباتو په سیستمونو زه بلد یم څو سیستمونه په نړۍ کې انتخاباتونه په افغانستان کې دا ایس این ټی وی او قصې معاملې ما ډېر ناظرین استخدام کړي وو چې ما ته کار وکړي او ما ته راپور راوړي زه نه یم توانېدلی چې د ټول کابل نه خپل اسناد راټول کړم ځکه د شپې دوه بجې یو بجه مواد انتقال کړي ورق شکولي ورق موجود نه دي سبا ورځ ته خبره پاتې شوه په سبا ورځ هېڅ بایومیټریک نه دا ستونزې مني تر هغه وایي چې رسیدګي ورته کېږي څنګه رسیدګي کېږي دا بس څنګه رسیدګي کېږي هغه علم سره شوي چې څه ډول هغه هغه مشکلات چې د ټاکنو کمیسیون مشر هم په دې باندې تایید کړی ده چې ستونزې موجودې وي ولې رسیدګي کوو ورته یو باز دی بل باز ده چې د پاکو د ناپاکو رایو د تشخیص مسله ده څنګه ثابتوي چې دا رایه ناپاکه ده او هغه ووټر لیست خبره کوي چې تاسو کوئ ووټر لیست کې خو هغه ستونزې هم وي چې یو مرکز ته د سر لیست لیګل شوی نه ده یا ته ویل شوی دي چې په هغه ورځ د کمیسیون یو مسوبه دا و چې کچېری په کوم مرکز کې د چا لیست موجود نه وي یوازې امر سټیکر په اساس خپل رائے کارول شي کارول شي چې ډیرو کسانو خپل رائے وکارول څنګه به تاسو ثابتوي چې دا رائے نه پاکه ده خب ببینن کمیسیون مستقل انتخابات و یا تیم تخنیکی به تمام مراکز رایدهی اما به افراد اشخاصی که به یک جا متعلق از یک محل سکونت بودن یا متعلق به یک جا بودن لیست اونا را به مراکز رایدهی و یا به دفاتر ولایتی فرستاده بودن ولی متاسفانه به تنها مشکل طرف رهبری نبود ولی مشکل به یک تعداد از کارمندای بود کارمندایی که در روز انتخابات استخدام شده بود مشکل به اونام بودن که یک تعدادشون اما به وقتی که به نامه را در روز دریافت کردن نمیتونستن به دلیلی که ازدحام بیش از حد بود و یک طرف و یک طرف دیگه این که در یک مرکز رایدهی ما چندین محل داریم در چندین محل چندین صندوق فرستاده میشه احتمالاً در یک صندوقشون امولیس رایدهنده نبود ولی دلیل در صندوق دیگه بودن چون در هر صندوق از امولیس یک بودن ولی متاسفانه ما هم همکارای ما که در روز انتخابات استخدام کرده بودیم به ما حد خود زحمت ندادن که صندوق های دیگر هم یک بار جستجو بکنن و لیست مردم را دریافت بکنن هدف اینجا سوی تفاهم نشه که بله. افرادی که مطابق لیست بودن در روز نامشان بودن رای دادن و افرادی که مطابق لیست ناماشون پیدا نشون رای اونا در اینجا در این سیستم باطل اعلان میشه هدف اینجا نبود هدف سر رای ناپاک بودن ببینید شما شایعات یا نگرانی از طرف کاندیدا از طرف نماینده نهادهای ناظر وجود داره که نگرانی اینا مبنی بر این است که کارمند کمیسیون در روز انتخابات به نحوی تحت فشار افراد زورمند قرار گرفتن به نوی آمارها را درست نرساندن به فرم نتایج که اما آمار کلی که به دست میاد بعد از شمارش آرام یک بحث است و اینجا ببینید وقتی که بر ما فرم نتایج میان در اینجا وارد سیستم میشه تنها ما اتکا بر فرم نتایج نمی کنه این سیستم اما اوراق رایدهی کی است خود اوراق رایدهی هم در اینجا انتقال پیدا میکنه وقتی اوراق رایدهی را وقتی دیده میشه که یک فکر بکنید محمود در این محل رایدهی چند رای داره یا محمود ولی از محمود در اینجا یادداشت شده ولی از احمد یادداشت نشده تعدادی از کاندیدا در اینجا شکایت دارن که در یک محل ما این قرار داشتیم ولی فرداش رفتیم در فرم نتایج که وقتی که بر ما ناظرین گزارش داده بودن که 20 رای داری فردا که رفتیم دیدیم که در فرم نتایج چیزی که بر ما فرم نتایج ابراز کردن یک رای هم نداریم صفر هستن بله. نگرانی اینو از اینجاست ولی کمیسیون مستقل انتخابات میخوان به این نگرانی ها پاسخ بدن و به این نگرانی ها خاتمه ببخشن به دلیل این که حالا روز انتخابات به هر شکلی بود به چالش بود به مشکل بود گذشت رفت
ولی لااقل امیر جبران بکنن در روند شمارش آرا، در روند این که بتانن که امی کسایی که حق واقعی دارن یه رای واقعی از ملت افغانستان بعد از آوردن رای واقعی از رای واقعی اونا محافظت شوه. نگرانی بیشتر کندرویی است که از رای اینا محافظت نمیشن. چې د ډیرو کاندیدانو څخه دا مسله هم ویل شوې ده، هغوی ویلي دي چې مثلا په یو مرکز کې د یو کاندید رایه شل رایې اخیستې دي، یو بل کاندید مثلا 15 رایې اخیستې، خو کله چې هغوی رزلټ شیټ ګوري په سبا باندې البته په هغې کې د چا چې شل اخیستې دي هغه پوره شل رایې دي، ولې هغه د 15 وله کس رایې 200 ته پورته شوي دي، یعنی هغه د یو کاندید رایې چې تر بل کمه رایه اخیستې ده په رزلټ شیټ کې بالاخره رایې ډیر زیاتې مثلا تر 200 پورې رسیدلې دي. بالاخره دا به څنګه جلا کی؟ خب به خاطر امین ما میگم که ببینید شما، ما درست کارمند روز انتخابات استخدام کردیم ولی نمیتونیم از لحاظ تعهد یک کارمند او را ما 100% اوکی بکنیم یا تاپا بزنیم که نمی کارمند ما تحت هیچ شرایطی تسلیم به هیچ نوع آدمای متقلب نمیشن یا تحت هیچ شرایطی تسلیم نمیشن. اینجا شرایط افغانستان است، ما توقعی را نداشته باشیم وقتی یک کارمندی که از روی یک فقر دیگه یک روزه کارمند میشه در کمیسیون مستقل انتخابات، احتمال الان چه وجود داره؟ احتمال داره که به نفع یک کاندیدی که برای یک مقدار پول بیشتر نسبت به انتخابات بوده احتمال داره به نفع او کار بکنه. به همین دلیل به این نگرانی پاسخ داده شد. امی سیستمی که ما ایجاد کردیم به همین دلیل است که تایی که بتونیم قناعت همه کاندیدار اینجا فراهم بکنیم. یک بحث دوم این که اگر اینا واقعا تعداد کاندیدار رای دارن ولی نگران رای خودشان است که گویا از رای اینا محافظت نشوه یا رای اینا به نفع کسی دیگه باشه، خب سیستم به دلیل این است که تا ای که بدانن که کدام کاندید رای واقعی داره کدام کاندید رای واقعی نداره. ولی یک چیز فراموش نکنیم شاکر صاحب که بعد از این که سیستم کار خود آغاز کرد تمام کرد به همه سوالات کاندیدای محترم پاسخ داده شد درست، ولی ما یک چیز فراموش نکنیم، در افغانستان به خاطر امتیازگیری هر چیز ممکن است تعدادی کاندیدا ناظر دارن ولی ناظر خودم میفرستن اما ناظرینشون تنها به یک کاندید کار نمیکنن، به چندین کاندید کار میکنن و آمار همیشه غلط هم میتن به دلیلی که بتونن امتیازگیری بکنن پیش کاندید خود یا پیش وکیل خود، به همین دلیل امتیاز غلط. ولی این سیستم به دلیل همین است که امیر رای واقعی یک شخص معلوم بکنه که چقدر رای داره. مسله چینن د ورسی جرګې وی غړې په عمومي غونډه کې مطرح کړه، هغه وویل چې حتی د ټاکنو کمیسیون کارمندانو په ډیر ښکاره ډول چې پیسې به په لاس کې وي نور خلکو د پیسې ورکولې دی یو مشخص کاندید لپاره به د ټاکنو کمیسیون کارکونکو کار کاوه. دغه سیمه ورته تاسو ته څومره د تایید وړ دی او کچیر دغه سی کارکونکو د ټاکنو کمیسیون په ولایتونو کې په کابل کې موجود و چې د یو مشخص کاندید لپاره کار کاوه یا د رایو خرید او فروش په ښکاره ډول تر سره کو کمیسیون په وړاندې ګام اخلي؟ رهبری کمیسیون مستقل انتخابات بازم با جدیت با قاطعیت، اگر شما شاهد باشین تا چندین کنفرانس خود آقای صیاد رئیس کمیسیون مستقل انتخابات و تمامی کمیشنرها تعهد کردن که هر آنچیزی که کارمند ما باشه و یا یکی از رئیس شروع تا پایین ترین کارمندی که در روز انتخابات به نحوی به تقلب قصد دست داشته باشه، تقلب کرده باشه، به نفع یا به ضرر یک کاندید کار کرده باشه، اگر گزارش برسه و اسناد معتبر بر ما برسه و این ثابت بکنه بدرنگ به نهادهای عدلی و قضایی معرفی میکنه. من بیا تاسو راګرزم بندوال سب یو بل باس د بایومټریک و چې نن د ټاکنو کمیسیون اعلان وکړ چې د یو وزیره دزګاو څخه شل سلنه یې کار ورنه کړ د ټاکنو په ورځ باندې. وس کڅم کمیسیون وایي هغه رای چې بدون بایومټریک کارول شي وي سابېږي خو په لګ ډیر دقت سره. فکر کوي چې بایومټریک پرته کارول شوی رای به دقیق حساب شي؟ ګورل د څو مسائل دي چې کمیسیون باید په ډیر جدیت باندې دا ولسته دا حقیقتونه په بیس باندې کوي، خلکو سره باید شریک کی. دا هغه له خپل خبرې کوي والله په هغه مسؤلیت چې کمشنر تاسو ته دا جوابونه درکول شي هغه نشي، ځکه دا عملیاتي بخش نه دی، دا صرف څه چورته ویل کیږي هغه تاسو وړاندې کوي. دا تخنیکی کم سیستم نه باندې ایجاد شوی په کمیسیون کې، دا ډېر پخوانی په هغه اول کال نه چي نه ما دا سیستم مخته وړه. دا د ټریپل انټری سیستم چې تاسو درې دفعه یو فورمه صرف دا رسې چې یو مامور دلته انټری کوي همدغه فورمه بلم انټری کوي کې چیرته یو اشتباه دی او چا نه کیږي په ټایپنګ کې صرف دغه برمله کولی شي. دا د کارتن په منځ کې چې رایه په انګرونو کې پراتی دي د هغه هیڅ قسم دا خیر با تور او سپینی نشی جلا کوله دا خو یو اسی فریب خلکو ته ولی دروغ وای کمیسیون ولی باید دروغ وای. مور ډیره واضح خبرې څو دي کم بایومټریک سیستمونه چې تاسو راوړي او باید تاسو ډیر د مخکې نه ټریننګ ورکړی وای. د هغه بایومټریک سیستم اول تاسو باید خپل چک کړی وای چې دا کار کوي که نه کوي. تر غرمې 12 بجو پورې په ډیرو سیمو د کابل کې البته نور ولایتونو ته ما د معلومات نشته
تر غرمه دولسو پورې په ډیرو مرکزونو کې بایومیټرک کار نه کاوه. کله چې کار هم شروع کړ بیا هغه ورقه چې دا پرنټ رو بس هغه موجود نه و. کله چې کار شروع کړ بیا د خلکو ګوتې نه پیژندلې. بیا تاسو یو ګوته دوه دفعې درې دفعې ورکوله بیا یې هم تشخیص نه شو کولای. دلته دوه درې کارونه زما په آن باندې دا په مدیریت په اساس باندې چې دا رهبري شوی او دا فساد چې باید دغسې یو کار وشي. اول ټاکنو کمیسیون په دې نه پوهېږي چې ستا مراکز دلته موږ په افغانستان کې کمیونټي حالونه نه لرو چې تاسو په یو ولسوالۍ کې دومره یو غټ حال ولرئ چې په هغې کې 500 نفره تاسو ته ودرېږي. ټولو کاندیدانو ته یې ولې د هر کاندید ته 1500 ناظرین ولې اجازه ورکړه؟ ګورئ د هر کاندید خپله ساحه د کار معلومه ای. د تېرو انتخاباتو تاسو ګورئ 1.5 کارتونونه ډېر نه ورکول. په هر مرکز کې د هر کاندید یو ناظر. تاسو محاسبه کوئ 800 ناظرین. کوم مکتب کم جماعت کم ساحه چې تاسو پکې انتخابات کول تاسو د 800 نفر چې 800 ټولو کاندیدانو ناظرین نه لرل هدا اقل 1500 کسان هغلته ولاړو. د 1500 افرادو گنجائش تاسو اول لره دا خو درسته ده. دا مسئله خو په اول ورځو کې بدی باندې ډیر باس وشو چې ناظرین هم به نظمی جوړ کړي وه د کاندیدانو دا پلانیش کارو چې تعداد ډیر شي د بایومټریک د رايو په برخه کې چې تاسو ویل چې بایومټریک الو کار نه کوو. دا خبر کمیسیون بل اخر نن اعلان کړ چې 40% بایومټریک د ځګا ویل کار لوي د لوي د ټاکنو په ورځو کې او د رايو سرنويش چې کم د ټاکنو کمیسیون لوخو ویل کیږي او کم د احزاب لوخو ویل کیږي دغه سرنويشت پاره تاسو نه نظر څه ده؟ ګورای ک بایومټریک دزګه په ډیرو ساحو کې قصدن خراب شوی دي. قصدن همغه مامورین چې څو د قصدن د خپل دزګه خراب کړی دي چې ماته مسولیت دغه نشي او کمیسیون اجازه اخستې وا او د غرمې په وخت کې همغه د کمیسیون یو اطلاع راغله چې تاسو کولای شئ چې بایومټریک کار نه کوي د لیست په اساس باندې تاسو کار کوي. لیست په اساس باندې کار چې کله شو دا صرف د یو شخصي اراده خي. نو اټس بایومټریک اټس کنټرول اټس سیستم نشته چې هر څوک راځي ته مخکې یو ټک مارک او ورقه ورته ورکه. د کمیسون ډیرو غړو غوره زمنګا ماویل په ډیرو محلونو کې زمان ناظرین موجود وو. زه په خپل باندې په تخنیکی لحاظ سوبر ځات کمیسون کمشنران وس په دې کې پریکټس کوي. ما لاس کله پریکټس کړل په دې موضوع ته د ډیرو په غوږ کې غوږی خو د ټلیفون هماغه چاته چې فورما ورکوله دستي ورته ول بیرون سړی ولاړ د 2000 افغانۍ درکې ته واچو راه $50 درکې واچو راه. ټاکنو کمیسون وایي چې قضیه ورګم ته د کسان ور پیژني کچې ګوره د دې پاک باندې په زینو زینو کې دلته ستونزه یو په کمیسون کې نه ده. شکایت په کمیسون کې هم ستونزه ده. په ډیرو مراکزو کې چې زمنګ ناظرین غوښتل چې دستي شکایت په درج کې په مغز کې او فرمه موجوده نه ده. هغه کس ته هغه موجود نه ده. دغه ثبوت هم لري چې د ټاکنو کمیسون کارکونکو په دلته وکی هغه هیډفون موجود دی او دته د امر ورکړ شي لکم ځنه امر ورکول کې د ساسو ناظرین دا هغه کم کس چې راته د رای په خاطر باندې هغه ته ویل کېدل چې ته د 2000 افغانۍ درکوم بیرون نفر ولاړ ته رای واچو چې کله دې ټک او دې په مخ خپل په مکتب د دې بکس شاته ورته خپل ولاړو دا په لساو نه په سلهاو عکس نه ویډیوګان موجود دي. د بنک سره موجود دي ټول سره چې دوی ورته دکته کاو چې ته د کسترای ورکه چای به ورکوله هم دا مامور د کمیسیون کوله مامور د دې په ځای چې پانه به ورکوله مامور ته چا دکته کړی وي دا مساله. خو ګوره دا رئیس د محل لري دا هر محل چې کوم دی رئیس د محل لري رئیس د محل او ټاکنه چې وا دا په څه رقم یو میکانیزم باندې وشو څوک څوک وټاکل شول بیا هغه ګوره په اکثرا محلاتو کې تاسو وګورئ په اکثرا مرکزونو کې تاسو وګورئ هغه کسان چې مخکې نه ټریننګ ورکړ شوی او هغه موجود نه و. نور په قلمونو باندې نمونه ولیکل شول. نور کسان د خپل ټیم چې هغه راز او نیاز ورسره دی راغله یو کار دا وشو چې دغه پیسې تقسیم درې د کارت سره چې د کسته دا ورکا مامور ورته هدایت ورکاو چې ټکو کې بیرون کسته به ویل چې احمد ټکو کې درغه دی ته هغه امانت ور وسپاره. په لاس هاو موارد دا چې کله د شپې ګوره زما د کورته په لاس قدمه کې یو مرکز موجود دی چې زه په خپل یعنی یو دای چې ماته نظر دا غلطه اطلاع راکړي یو زما خپل نوم ولې نو په ورقه کې زما په 1.5 میلیون ورقو کې نوم عکس ارت موجودو زما نوم ولې په مرکز کې نه و؟ دا سوال بعد کمیسون ماته جواب کړي ولې زما نوم پکې نه و. دویم د شپې د لس بجو پورې دا رای شمیرل کېدل ټول ناظرینو ته کمیسون ویل چې دا ډېر وخت نشي تاسو ټول کورونه ته لاړ شئ منګاسته ټول دروازې بند کړي ناظرین رخصت مانه نه بندول. د شپې 2 بجو پورې د رای سرنوشت د مغه څلور 15 نفر په لاس کې چې هغه د ټول خلکو سره راغله مانه یو جمله وخت لرو اغله لم سروش بلاخره وایرس دګی کې د غوستوندو ته چې نن د ټاکنو کمیسون د رئیس لا ادرس دا خبره مطرح شوه څه ډول تضمین ورکول شي خلکو ته کاندیدانو ته بلاخره ولسته چې دغه موارد چې په ټاکنو کې ویل کیږي هغه ته به رسیدګي په سمته وګوشي. خو په تیمی رهبری کمیسیون مستقل انتخابات متعهدی که نسبت به مسئولیت، نسبت به وظیفه خود و نسبت به مردم افغانستان داره و تعهد به مردم افغانستان به کاندیدایی که نگران از رأی خودشان هستند بر اینا دادن.
و رهبری کمیسیون مستقل انتخابات با همه توان تلاش میکنه که تایی که بتانن که حق به حقدار برسه و به آدمایی که به نحو متقلب بودن تقلب کردن و از این طریق بخواهن که به خانه ملت را پیدا بکنن جلوی اونا را بگیرن که تفکیک بین آرای پاک و ناپاک باید شد. نتیجه مخلوص زما پیشنهاد داده چه کمیسیون تا یو تاریخی مسئولیت پا غاره بانه پروده چنگه چه تیرو کمیسیونونو اکثران ده هوادن بیا فرار کرده ده هر انتخابات ترشا منگ محاکم لرو چه محاکمی جوریگی مشکلات جوریگی ده یا فرار کرده یا پا امتیازاتو که ورده چوکه ورکر شوید ده کمیسیون پا غاره ده یو دیر غر تاریخی مسئولیت ده وجدانی و افغانی مسئولیت ده چه باید ولستا ده حقیقی رای ناحق رای سپین او طور رای ده باید پا تخنیکی لحاظ پا غلاون کو خبرو چه منگ تفکیک کو پا انتری بانده کار نکیگی نو ده کمیسیون ده شکایاتو کمیسیون مستقل ده انتخاباتو پا گده بانده باید کارو کی چه درچو ولست ده باور ورکی چه ستا رای تاکون که ده ناغ ده شپید غلا رای دیر مانانا کور مدان چه راغلی پا موضوع مرا سر باسو که گران لیدون پلدات سم دیر مانانا چه تردید ما موضوع ملتیا کولا تربیامو اللہ ملشا